بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو مینوالو، زه نجیب الله انجم د مروت او ادبي جرګې یوټیوب چینل نه تاسو سره مخاطب یم او ما سره موجود ده طاهر لاچوي صاحب. غواړم چې هغه تاسو سره خپل کوشلی کلام شریک کړي. دلته د کال یو نیم مخکې دلته د پولیس په یوې مقابلې کې یو تڼیدار او د موږ د لچۍ یو زلمی دواړه شهیدان شوي وو. په هغې موقع باندې ما دا څو شعرونه جوړ کړي وو، هغه به تاسو ته زه واوروم چې بیخي مې بدي شي د خپل که د پردي وینه وي. بیخي مې بدي شي د خپل که د پردي وینه وي، که د بربنډ که په جامو که باوردي وینه وي. بیخي مې بدي شي د خپل که د پردي وینه وي، که د بربنډ که په جامو که باوردي وینه وي. او ما مودې وشوې چې د ښکار حلالې غوښې پریښي. ما مودې وشوې چې د ښکار حلالې غوښې پریښي، په ما حرامه ده په نوم چې د سړي وینه وي. او مرګ حقیقت دی هر یو نفس به یې خوندونه څکي. مرګ حقیقت دی هر یو نفس به یې خوندونه څکي، خو زړه مې وریبي چې تویه د زلمي وینه وي. او ما ته یوه ده که د ناوې خوا نه بوځي سرتاج، ما ته یوه ده که د ناوې خوا نه بوځي سرتاج، که د ادې مخکې د خپل یتیم بچي وینه وي. او مطلع ده چې زه خو شاعر یم انقلاب د اخترونو غواړم. زه خو شاعر یم انقلاب د اخترونو غواړم، په ما آشور وي د شیعه که د سني وینه وي. دا یو بل غزل به درته رومني غزل به درته واورم چې ځان مې د لاړ شي خو ځان نه بدلوم. ځان مې د لاړ شي خو ځان نه بدلوم، په دولتونو جانان نه بدلوم. او یو مې خدای ښه دی یو مې ځای ښه دی، یو مې خدای ښه دی یو مې ځای ښه دی، په منصبونو ایمان نه بدلوم. او بل به مې رور وي خو په بلې مینې، بل به مې رور وي خو په بلې مینې، د خپلې وینې افغان نه بدلوم. او د هر چا خپله خاوره خپل اتلان، د هر چا خپله خاوره خپل اتلان، په ټولو یو خوشحال خان نه بدلوم. او چې دنیا راکړي رانه یار واخلي، چې دنیا راکړي رانه یار واخلي، ګران خو مې دومره ارزان نه بدلوم. او رور مې بالا دی جایدادونه بلا، رور مې بالا دی جایدادونه بلا، په لویشت ځمکې آسمان نه بدلوم. او ستا نفرتونو سره مینه کوم، ستا نفرتونو سره مینه کوم، په دشتو خپل ګلستان نه بدلوم. او مقطع ده چې نن خو یې سپینه سپینه وویله، نن خو یې سپینه سپینه وویله، خپل انقلاب په جهان نه بدلوم. ډېره مننه نجیب الله انجم صاحب.